مبارک شاه مولانا صلاح الدین قدردان مبارک شفاع علوم نبوی مخروخان مبارک شفاع علوم نبوی مخروخان مبارک شاه مولانا صلاح الدین قدردان مبارک شفاع علوم نبوی مخروخان مبارک شاه فعلوم نبوی مخروخان مبارک شاه علوم نبوی مخروخان مبارک شاه دارالعلوم اسلامیہ کی ددل بوڑی پعلاقا کی ددل بوڑی پعلاقا کی گران جوندل قیمتی اکلو فدغ کل مدرسہ کی فدغ کل مدرسہ کی ہر ساعت ادا کوا ہر ساعت ادا کوا شکر اللہ مبارک شفاع علوم نبوی مخروخان مبارک شاه مولانا صلاح الدین قدردان مبارک شفاع علوم نبوی مخروخان مبارک شاه فعلوم نبوی مخروخان مبارک شاه نبوی مخروخان مبارک شاه مرحوم فضل الرحمن فرزندہ شہر میدان کی سر بلندہ شہر میدان کی سر بلندہ مولوی صلاح الدین نگرانا فخر احنا فخر دیوبندہ فخر احنا فخر دیوبندہ معتبر پخاندان معتبر پخاندان شل ہر چان مبارک شفاع علوم نبوی مخروخان مبارک شاه مولانا صلاح الدین قدردان مبارک شفاع علوم نبوی مخروخان مبارک شاه فعلوم نبوی مخروخان مبارک شاه علوم نبوی مخروخان مبارک صلاح الدین مبارک شاه اگران هر یو غم دی ورک شاه اگران هر یو غم دی ورک شاه مثال دستا لکه دستوري روخانه پورته یو فلک شاه روخانه پورته یو فلک شاه الله د دین خدمت الله د دین خدمت وکړي نتانه مبارک شفاع علوم نبوی مخروخان مبارک شاه مولانا صلاح الدین قدردان مبارک شفاع علوم نبوی مخروخان مبارک شاه فعلوم نبوی مخروخان مبارک شاه علوم نبوی مخروخان مبارک شاه ابا خانو دی خواهشو فشعر مکلو کوشو شو شعر می اکلو کوشو شو اسد الله عینت الحاقا من الفرقل فرمایشو من الفرقل فرمایشو اجازی وکلا قبول اجازی وکلا قبول دغه اشعار مبارک شاه علوم نبوی مخروخان مبارک شفاع علوم نبوی مخروخان مبارک شاه مولانا صلاح الدین قدردان مبارک شفاع علوم نبوی مخروخان مولانا صلاح الدین قدردان مبارک شفاع علوم نبوی مخروخان مبارک شاه فعلوم نبوی مخروخان مبارک شاه مولانا صلاح الدین مولانا صلاح الدین قدردان مبارک شفاع علوم نبوی مخروخان مبارک شاه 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 دا نظم پډېره مینه ډالۍ کېږي مولانا صلاح الدین صاحب ته اواز دی شاعرنا محمود یو کمال سجاد مزازي ریکارډینګ سنټر شاهد اسلام سټوډیو نخوان برابر نمبر 7343 دویم نمبر 0348 90 88